أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Fusion Institute Batkhela Malakand. حاضر ام تاسو سره د لیکچر نمبر 22 کم کې چې مونږه د پاپولر اپریټینګ سیستم سیریز شروع کړو د هغه لیکچر نمبر 3 دی. پاپولر اپریټینګ سیستم کې مونږه سټینډ الان اپریټینګ سیستم ویلو بیا سټینډ الان اپریټینګ سیستم چې کوم اگزامپل او ډاس پاګه مې تفصیلی خبره کړې و وینډوز 95 وینډوز 98 وینډوز می په دې باندې مونږ تفصیلی خبره کړې و. په نننی لیکچر کې به مونږ وایو وینډوز ایکس پی. XP stands for experience یا XP stands for expert. دا دوانه د دې تعریف کیږي. دا څه دی؟ دا د مایکروسافټ یو پروډکټ دی. دا وینډو چې و د مایکروسافټ په 2001 کې انټروډیوس کړی و. په 1995 کې وینډوز 95 انټروډیوس کړل. د هغې نه بعد په 1998 کې وینډوز 98 انټروډیوس کړل. په 2000 کې وینډوز می فار میلینیم هغه وینډو انټروډیوس کړل او د هغې نه بعد وینډوز ایکس پی چې دا په 2001 کې یو نوی اپریټینګ سیسټم دوی راوباسو. ایکس پی stands for experience. د ایکس پی معنی د experience. It is the fastest and most reliable operating system. دا چې کله مایکروسافټ راوباسله نو دې چې د دې نه مخکې چې کوم پریویس ورجنز وو هغه ټول فیل شوله، ځکه چې د هغې ټولو خوبۍ هغه په دې کې موجود وي او په هغې کې چې کومې خامۍ وې نو هغه ټولې په دې نه لرې شوي او دا یو بالکل ټیک ټاک یو کریکټ ورجن چې دی د اپریټینګ سیسټم راووتو. It is the fastest and more reliable operating system. او دا د هغې په مقابله کې تیز هم و، په دې کې فنکشنالټیز هم ډېر زیات و او بل ریلایبل و. ریلایبل مینس چې موږ په دې باندې کم کار کولو نو هغه بالکل په ټیک ټاک طریقې باندې اپریټ کېدو. Its version are XP Home Edition, XP Professional and XP Server. د دې ورجن چې دی هغه XP Home Edition دی، XP Professional دی او XP Server. د دې ایډیشن مطلب دا دی چې دا د هغې نورې کاپۍ دي، د هغې نور د هغې دغه دي فارمز دي. لکه څنګه چې مونږ وایو وینډوز 7 مونږ انسټالو نو پای کې وینډوز 7 پروفیشنل راځي، وینډوز 7 ہوم بیسک راځي، پای کې انټرپرایز راځي، ہوم پریمیم راځي. نو دا مختلف ورجنز دي. نو دغه شانتي د وینډوز ایکس پی ورجن چې دی نو هغه د ایکس پی ہوم ایډیشن او پروفیشنل او ایکس پی سرور د هغې فادر ایډیشنز دي. بیا د دې نه بعد میک د هغې دا هم یو سټینډ الان اپریټینګ سیسټم دی. میک سټینډز فار میکنټاش اپریټینګ سیسټم. د میک معنی ده میکنټاش. میک سټینډز فار میکنټاش اپریټینګ سیسټم. دا د ایپل پروډکټ دی، دا د مایکروسافټ پروډکټ نه دی. اټ واز ون آف دی فرست سکسیسفل جی آی اپریټینګ سیسټم. بل دا چې دا میک چې کوم و دا ګرافیکل یوزر انټرفیس اپریټینګ سیسټم و. دا انټروډیوس شوی و په 1984 کې د میکنټاش کمپیوټرز دپاره دا انټروډیوس شوی و او د دې لیټیسټ ورژن چې کوم دی هغه میک او اس ایکس دی. میک اپریټینګ سیسټم ایکس د دې لیټیسټ ورژن دی. نو دې ځای پورې مونږه د دې کوم چې سټینډ الان اپریټینګ سیسټم دی د هغې باندې مونږه تفصیلي خبره وکړله او ون بای ون مونږه ټول ډیفاین کړله چې څنګه دا به زمونږ سره کار څنګه کوي او دا په کم طریقه باندې د هغې هسټري مونږ ډیفاین کړله، د هغې سم کریکټریسټکس و هغه هم مونږ په تفصیل باندې ووایو. امید لرم چې دا به تاسو د دې نه ښه کافي زده کړه کړي. اوس ورکوي د خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.